بسم الله الرحمن الرحيم. کاف ها یا عین صاد. پمانه الله پوئیږي. ذکر رحمت ربک عبده زکریا. یاد د مهربانۍ در رب ستا دی په بنده خپل باندې زکریا علیه السلام. اذا نادا ربه کله چې आवाज وکړ خپل ته، فریاد وکړ خپل ته، نداء خفیا په आवाज رو سره. قال وی ربي ورب زما انی وانا العظم، یقینا راست شوی دی اډو کی منی زما، واشتعل الراس او سپین شوی دی سر زما، شی بند بوډاوالینا. ولم اکم بدعائک رب شقیا، او نیم ز په بلنا استابانی ورب زمانہ مرادا. و انی خفت الموالی، او یقینا زیریګما د رشتہ دارانو زمانہ. می ورائی چی رستو زبان دی، وکانت امراتی عاقرا، او دا خزه زما شنڈا. فحولی راکی ماتا من لدن کا طرق پلنا، ولیا یو معاون یرسونی چی میرا سوڑی زما، ویرس من آل یعقوبا، او میرا سوڑی دی یعقوب والو. وجعله رب رضیا، اگرزی دلرا ورب زما پسند. یا زکریا و زکریا انا نبشرکا، یقینا منذر درکو تا بغلام په یو هلک باندې اسمه یحیی چې نوم داغ یحیی دی. لم نجعل له، نه ده ګرځولی موږ دلره دې نوم دلره من قبل مخکې د دې نه سمیه هم نامې.